السلام علیکم. نن به خبره کوو په هارت ساوند باندې. هارت ساوند موږ سره دوه دي، یو S1 دی یو S2 ساوند دی. S1 ته موږ لوب ساوند هم وایو، S2 ته موږ ډوب ساوند وایو. صحیح شو. S1 موږ سره کله پروډیوس کیږي؟ ډیورینګ سیسټولیک کنټریکشن اف د هارت، چې کله موږ سره کنټریکټ کیږي هارت نو دا ساوند پروډیوس کوي لوب. ایټریو وینټریکولر وال کلوز، کله چې د ایټریو وینټریکولر په منځ کې کوم والونه دي بایکسپیډ او ټرایکسپیډ، کله چې دا کلوز کیږي د هغې د وجې به یو ساوند پروډیوس کیږي، هغې ته موږ وایو S1 یا لوب ساوند. صحیح شو. سیکنډ موږ سره دی S2 ساوند. S2 ساوند ته موږ ډوب ساوند هم وایو. صحیح ده. دا کم ټایم پروډیوس کیږي ډیورینګ ډایسټولیک، کله چې موږ سره هارت ریلیکس کیږي. ډایسټولیک مین ریلیکسیشن اف د هارت. صحیح ده. سیمیلونر وال کلوز، چې کله سیمیلونر وال کلوز کیږي. ایورټیک او پلمونیک وال ته سیمیلونر وال هم وایي. صحیح شو. دا موږ سره یو سمپل ډایګرام ما جوړ کړی دی. دا موږ سره مایټرل وال دی او دا موږ سره ټرایکسپیډ وال دی. کله چې دا دواړه کلوز کیږي موږ سره به یو ساوند پروډیوس کوي، هغې ته وایو S1 ساوند، لوب ساوند ورته هم وایي. صحیح شو. دلته موږ سره یو وال دی ایورټیک او پلمونري په منځ کې ده که نه، دا ایورټیک وال دی. دلته کې او دلته دا چې کله موږ سره کلوز کیږي د دې نه به یو ساوند پروډیوس کیږي، هغې ته موږ وایو S2 ساوند او ډوب ساوند. صحیح شو. دا یو سمپل شان ډایګرام ما جوړ کړی دی. ستاسو نه یو کوېسچن دی، مایټرل وال ته سیکنډ نیم څه اخلي؟ صحیح شو. د دې سیکنډ نیم څه دی؟ کمنټ کې ووایه. تھینک یو.